زخوب خبلا ننكي علي يا راز بلا منم کاستا پشانتی د خزو دلالان د رندخانی منشان د میلی مداریان د دمو سوکیداران د کنجران استادان او چینه کونیان ځان ته ننګیالیان وینو ډرایور استاد ماتی په د چرګانو چوکې کوس کچ ځان چرته پټرک باندې و زکه چې زمانه خو په داسې زمکه باندې جون نکیږي په کم زمکه باندې چې د دې پشانتی د دمو دلالان د رندخانی منشان ځان ته ننګیالیان وای عام طور باندې چې د چاپکور کې گن جمع شنو د غکور خلک هغه گن په یو بالټی کې واچو په ډیرانی گزار کې خو په تنه لګی چې د چوپل یم پشانتی بدبودار گن د چا بی خطلی په کور کې پیدا شوی او چې هغه په ډیران نه دی گزارله اور اوری د مونږ ته پر خوده د کم پوجا چې دا غندوس لګیا د نور غندګي په سوشل میډیا باندې خوري او پنجابیان دمه خزي د پښتنو په سندرو په داسې غنده غنده لباس کې ګړډي عوام سړی د غډمو لباس او داغو ګډا ته وګوري نو د زړه د خرابېدو سره سره ایمانوم خرابېږي او د درې مخپینې په سکندونو کې د برج خلیفہ بیلډینګ جوړیږي خبره سداسي د چې تقریبا د ډیر وخت نه زما د فیسبوک پیج په انګ باکس کې زما د انستګرام اکاونټ په انګ باکس کې تقریبا زما د ری ویډیو په کمنټ کې ماته خلک دا ریکوست کوي چې لانجمار دي چوپل يم نه د دې په دلان دینه سوپر کې د عارف لوهار چمټه د وس په نه پغړ سره ټکی وټک وو په دې خولې تراو بس زکه چې یو خدا په دې خپل کنجر توګونه په سوشل میډیا د لغړ خوځو د ګډولو په ذریعہ خټه قوم بدنامي هغه داسې چې د خپل نوم سره خټک لیکل دی بل اومدا د ل په دغه کنجر توګونه په پښتنو کې فاحش خوري او پوره دنیا ته د پښتنو د بدنامولو کوشش کوي اعلان کړه د میدان د ل د پنجاب د طرف نه ولی دا خلک په دغه ریکوست د عمل کولو د پاره مانند د چوپل يم دا وټسټ د خپل خانګ په منځ کې رانی ولې د نن بدیل زوم د دې په خلو کې د خپل د خانګ په منځ کې د خدای راکړې ور کوم او دا به توبه ګاروم د دې وڅټي دایو انتهایی فزول غوندې کباړی سندر اوریدو نه باز دې وڅټي ته د ټولو ناول دا ویل غواړم د ټي وي په مرز باندې اختشوي چوپل یم داته چې دې خزي ته وچستا غوندې جنې په نصیبونو ملاوي ګنو دا زړه می خطا ته جنې د کم طرف نخکاری زه خو چې د دې ککړې دی غلانځو ته ګورم نو دا ماته د دو کم 500 کالو زړه می خخکاری او ته وته وچستا غوندې جنې په نصیبونو ملاویږي بهر حال په نصیبونو د ملاویدو دا خبره دې بیا سنس زینی سی غزه کې د دې پشانتي دو نمبر خزي تا ته واقع په نصیبونو ملاویږي داغي وجه دا چې یاره خزه دو نمبر نه پسلو کې چرته یو نی مخزه دو نمبر وینو دی وجه نه داسې دو نمبر خزي تا ته په نصیبونو ملاویږي چې په داسې دو نمبر خزو باندې پښتونخوا ښکلی کېدی نو نن به پښتونخوا د ښکلا د لاسه د نور پشان پړقېدی خو د چوپلې ګنډېرې پشان د اکسپایر شوي ګنده په داسې دو نمبر ډمو پښتونخوا ښکلی کېږي نه بلکې پښتونخوا ښه بدبوداره کېږي په دې خبره ستا دماغ چرته کار کوي ځکه چې ته خو ځان له د داسې دو نمبر خزو پیداوار او رالوی شوی هم چرته په یو بدبوداره رنډیخانه کې نو اوس در باندې لکه د غلو د مچ د ډیران ګندګي ښه لګي او د حیا او د عزت د ژوند نه ستاسو داسې کرکه کېږي لکه د یو پوخ نشهیي چې د عطرو نه کرکه کېږي دا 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 زړه میخه په خایس کې نمبر 1 د کې دې مړه دي چوپل يم له پدې خوله باندې لاس کدا زړه میخه په لاس کې دا گو خرولو ماشين واخلو د روټ په غاړه کینو په فری کې خلکو لاګي خري نو زو پدې باندې په فری کې خپل یاګي ونه خرو موته چې دا په خایس کې نمبر 1 دا دا زړه میخه په خایس کې نمبر 1 وینو زه خو يم چې بیا مونږ له پکار دې چې دا په چرګانو چوک کې د سو وخت د پاره پړ مخ وتړو چې په لار تیری دون کې ار یو کس په لس لس روپۍ باندې خه مضبوطه مضبوطه ټیلوي را ټیلوي چې لګي روپۍ پر اټولې کو چې د ملک د قرضه په ختمه کو پسترګو کې به ګیدړ سنگه نه لاندې په دې سوپرا کې به ګیدړ سنگه ځکه چې دا دو نمبر خزه ده دو نمبر خزو پسترګو پسې خلک نه زی داغه په سوپرا پسې زی دا لاندې سوپرا ور لخه په غور باندې وګوره ګیدړ سنگه به په دې لاندې نه سوپرا کې انګریزان لګیا دي پس پوګمې باندې د بلی دنیا د جوړولو کوشش کوي چې خلک پس پوګمې باندې هم جون شروع کړي او پښتنو کې د دې چوپلې ګنډېرې په شانتي د رنډیخاني سره د لالان اوسم داسې ایکسپایر شو دمانو خزو ته وچې ستا پسترګو کې ګیدړ سنگه دې ای شرمې دل تاسو بلا نور غټه مو کوي جادوګر نه زما د دې درې مخ په سر د چوپلې ګنډېری په شانتي ایکسپایر شوی پورځي چې ته جادوګری په خزو باندې چوف اچن په ځان باندې چوف ولې نه اچې دا نيستي د ختم شو په داسې دو نمبر خزو پسې ګرځېدل او دا ډمه په سوشل میډیا باندې ګډول پرې دی د عزت جون شروع کې دا نيستي د لاس دې د وجود نه د خټو لټ جوړ شوی د خبرې داسې کوي ته به چې کسه د ډونالد ټرمپ غس آګي رب دې په لوانوس په مات کې چرتخه کارته ګوته واچو چې جون دې خشي دا د صد ځان نه درنډي خاني منشي جوړ کړي دی کله و پنجابي ډمراولي د پښتو په سندرو دی او سورو په ګټلو د پاره داسې بربند حالات کې ګډې را ګډې او کله بل پنجابي را ولې ګډې را ګډې د کار سومره ځان ته ننګیالې جادوګر او داتی سر وې خو د دیولینې د صفه معلومیږي چې ته د چلیدلې رنډي خاني خ چمپیون مونشي
سدا کند کی رو گند کیریم سدا کند کی رو گند کیریم دا خلون سڑی تو پتا لگی چتا د گندگیرو گندگیری اغه زکتی او کس گندگیرو بے شرم او بے حیا نوین اغه بیا لکستا غوندی درندی خانی منشی توب نکی بلکه پس بل حلاله طریقه باندې ځان لرزق پیدا کی استاد دی حرکتونو نه لگی چتا پخپل په حرامه طریقه چرته د یوی شو پلارانو نه پیدا شوی نو ته په حلاله طریقه ځان لرزق وګټی د بجلی ګر مولانا صاحب د خبرې دغه کار سره د زمونږ اسکار نشته چې طریق ځان له حلاله طریقه باندې ګټیو که په حرامه طریقه ګټی هغه ځکه چې خدای تعالی غټ پټ سر درکړی دی په دغه سر کې در لبیا دماغ هم درکړی دی نو تعالی پکار دی چې ته پخپله په دې خبره باندې سوچو کې چې ته حلاله ګټیو که حرامه بهرحال زمونږ چې د کومې خبرې سره کار دی او د کومې خبرې دپاره چې ما دا ویډیو جوړه کړه هغه خبره دا ده چې ما ته د ډېر وخت نه خلک دا ریکویسټ کوي چې لانجمانه دې دله ځان نن سبا بیخي شرمولی دی او دا دله داسې داسې نازیبه ویډیوز په سوشل میډیا باندې اپلوډ کوي چې هغه ویډیو زه دلته تاسو ته ښودلی هم نشم دې وجه نه د خیبر پختونخوا سرکار ته او خاص طور باندې د خیبر پختونخوا پولیس محکمې ته د خپلې دې ویډیو په ذریعه زه دا یو ریکویسټ کوم چې تاسو مخکې هم داسې ډېرو خلکو له سافټویر اپډیټ کړی د کومو خلکو چې به په سوشل میډیا باندې داسې غلط کارونه کول د کومو کارونو د وجې نه چې به د ملک یا د معاشرې امیج خرابېده نو زما د پختونخوا پولیس محکمې ته دا درخواست ده چې دا دله مونیسي او حوالات کې د یو څو ورځو دپاره بند کړي او سافټویر ورله مکمل اپډیټ کړي چې دا بیا داسې ګنده ګنده ویډیوز په سوشل میډیا باندې نه اپلوډ کوي غټ خو لا بیا هم پرېږده و نن سبا وخت کې اکثر ماشومان د خپل پلار رور د کاکا یا د ماما موبایل راواخلي او فیسبوک پکې آن کې اوښکته برې کوي چې هغه ماشومانو ته به فیسبوک د دې دله داسې ویډیو مخې له ورشي چې دې پکې ښځه بربنډه کړې وي او ځان ته ګډۍ راګډۍ نو په هغه وړو به څه اثر پرېوځي د غټو په ذهن کې به څومره ګنده خیالات راپاسي بیا خلک وایي چې په پلانکي ځای کې د ماشوم سره زیاتی وشو په پلانکي ځای کې د ماشومې سره زیاتی وشو دا چلو شو هغه چلو شو نو چې په یو معاشره کې په فیسبوک او نور سوشل میډیا پلیټفارمز باندې داسې ګنده ګنده مواد کلعام چلیږي نو هلته خو به دا مسلې بیا خامخا راځي چې څوک به د ماشومې سره زیاتی کوي او څوک به د ماشوم سره د پښتونخوا پولیس محکمه کې چې آلرډي د پېښور د دماکې د وجې نه کافي ډسټرب د دا محکمه د مهرباني وکړي او د دهشتګردو د تلاش سره سره دې په داسې ګند خورولو والا خلکو باندې هم ښه مضبوط اکشن واخلي چې معاشره په امن شي او صفا شي نو بس تیار نن دپاره همدا کافي و ریسنټلي زمونږ په یوټیوب چینل باندې 3,00,000 سبسکرایبر پوره شو دغه مینه چې تاسو کومه مالا راکړه د دغه مینې دپاره زه ستاسو بېحد شکر ګزار یم د داسې نورو ویډیوګانو دپاره زمونږ یوټیوب چینل لانجمار لازمي سبسکرایب کړئ او ورسره په بل آیکن باندې هم کلیک کړئ چې زمونږ د روانې هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي را روانه ویډیو کو میلاویږو د هغې پورې د ځان ډېډې خیال ساتئ د خدای په امان مغرورانو لیو زهر د خو خلکو سره ښیو په قدر د خوږو پوهیږو مینه باندې مړه یو جذبې د انقلاب لرو سر تیزه پښتانه یو نه یو نه یو نه یو مونږ کمزوري خلک نه یو دا خبره زمونږ واورئ چې څوک مونږ ګڼي کمزور مونږ بغیر د خدایه دلته نه منو د بل چا زور مونږ خاموشه ازمري یو په مونږ بد لګې ډېر شور چې څوک مونږ ورانوي مونږ ورانو د هغې کور مونږ ته مه کوئ خبرې د یری او د زندان مونږ ډېرو له پرې کړي دي سرونه په میدان چې دشمن ته شو په قهر بیا مونږ نه یو په تاوان مونږ ته خوږ دی د هر سنه خپل عزت او خپل ایمان.